السلام علیکم زین اسد خان تاسو رور تاسو مرګره بس مکه من نن 17 جنوري ده او 17 جنوري کې هلي سټوډنټ ارګنایزیشن یو ایونت ارنج کړی ده نو دا فیسټیوال دی دا غي چې کوم نېشنل هغه دا خلیل دا غي په بری کې سی ایونت یو ارنج کړی ده کنه نو هغه ته مونږ اوس کلاسز می ختم شل او زه د خپل مرګرو سره روان یم د احمد فراز بلاک نه شاباس بیٹا जो भी है रजा भाई शाबा रजा का ना जू अगल तजू का ना कहते ना से सूखती मेहरबानी बड़े बड़े क्या होते बड़े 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 बदल लिया साला सपाका पगोता बने पगोता बने सपाका स्टॉल लगवाला डिस्ट्रिक्ट कोरम दी की दे कोरम ट्रेडिशनल से कम फूड्स दी कल्चर दा अगम रिप्रेजेंट को दी स्टॉल की मुंह सरा से कम ट्रेडिशनल फूड्स दी और दी दीन अलावा ट्रेडिशनल कम ड्रेस दा अगम मुंह सरा मौजूद दी ट्रेडिशनल फूड की मुंह सरा लकम मशहूर कोरमी वाले चावल दी लका टोल खलक खलक पे खलक की पेशन ये और दीन अलावा बल इलाके की दा न मिलावी कना दा से दी او دین علاوه موږ سره نور مختلف قسم ته غوزان ملويږي او موږ کم دا په انگیجمنت ودونو کې کم دا خنای وته یو خنای ته ری خنای دا او دین علاوه موږ کورمیوال خپل مونپلی کې او دین علاوه سنځلې ورتوي سنځلې دي سنځلې کې
دی د سنځلې نه وای سنځلې کیږي او دا په بل علاقې کې نه ملوي دا داسې شان دی دا ټریډیشنل دی د ته پیرګي وای پیرګي دا مثال ایمون سیستم کې به هیوی کار کوي او مې دې دې پاره او دا مثال چولی دی جو اس والے گوڑی مڈی کی زبان کی ارگنجا ہوتا ہے یو صحیح ارگنجا دا اکثر مثال سکل اور خود کئی کنا بے سی اوتے اگوی اگے کہ اگے کہ دنا سی مثال او بو وان تی گوزی او بڑے ری پنگ وان تی او دیکھ ٹریڈیشنل مو والا دادی کو مو والے چولے کوئی شوی او دا بیا پریکٹیکل ته کی موجودی مو گھر میکڑی دی پیش والے دا تا شولے گولے اکثر تا ودم مد سی وی او سادم وی او دا پخیر مخیر ہونا اے دا پخیر جی پیش والے ہاں او پلی دی ہاں دا ټول ٹریڈیشنل سامان دے کور میں چکو مغا دا کوی خر چیک کے پیش والے او یونیک او دا غلط ما سارا چے دا یو پرینک کو شو مایک میں بند کړي او زه دې الکنا می تاسو نه ما پوسونه کول دا چې کم د مروات ځان لا سټال جوړ کړ په دې کې دا بنو پلاو مو او دی وای دا مونږ خپل اوس په حال هوی دا غن راوړ دا دې سوهن حلوا او دې سره چې دا برکا دې برکی کې ما یو ویډیو کړ هغه ډیر مشهور شو په ټیک ټاک باندې بل دا دې چې دا پګړی دا دا سوسائٹی چ کم آگا ابل دار چیخ پلے چھڑا وا جل راوڑا اوسترگی تو رو ما دپل جانا دپار زان سامخ کی رضا سنگار او ما رے بار زر شک جل راوڑا او دا لگ وقتی ٹائم کے ما ویڈیو یو کڑے و شارٹ کلپ میں جو کڑے و دے ٹائم کیا سوک نو را غلی تو دینا پاس چیرا دوی آغا کوئیس کمپیٹیشن سپیچ کمپیٹیشن او نور دا سی شیدون اکڑی اتان او شوئی نوی مدر پا انجوائنمنٹ کو کور پسے زبیر علی چکم آغا دا میار دا پیشا آغا غلا ورطا او نور دا دی دیزی کے مونگرالو بریانی تھا بریانی مونگی چوزی بورو چے دا مسند بریانی راوڑی تھا او پلیٹی پی 150 روپے ورکو او دا سیو چے خواندی بہیمی ہو بریانی پوشان مونگی دلن دا مستا دی چے بوری چے پاکے کڑے وی کباب او سیست او کباب مو بل چے گو پمو نو چکن پیسو مو والا دا والا سے نام مشتا ہاں سے نام مشتا نغل ته یو سٹار لگی دل واغه کی دا گیمون لگی او نو پدی کی یو بسکٹ ولو گیمو چه درې بسکٹ ولو 20 سیکنڈ کې وره ما ته ما ته پته نو ما یې 30 سیکنڈ کې دا دی خوان دی ما سره دا دی کول دا ما ورته ویل زه 500 روپے درکاو چې په 20 کې تا ما ته دوا مو خوان دا دا خپل کې پاتې کیږي ځکه چې وچ دا بند راغی د دې ټول کې ته واچو او تیری کی نہ دا دیو تو ہے سما ہو پڑل اور منہ میں تو ہے نا نیچے نیچے جانا ہو بس ماتا دی انصاف میں لاو شی سرین کم صورت کی جویا اچھا فرمایا
یو پښتو شعر راته و دا دې کاته ها چې زمي شو ګوري نہیں سوال بن ورس او زے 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 ورپورٹ نو ہاسٹل نہ کام ترنم کم سوال کی دیش ترنم جت کیو سوال بن ور کسان زے ور ورپورٹ نو مگراؤنڈ کم یا مہام شہرہ دا کم دیگر اگے ترجو آغا آغا کی دیر سما آغا دیر کنا آغا دری ور ایونٹ نو کد ور دو دری ور دو مات ور پاو نہ کرا تے کجدا سے خاص سو نہ بکیا سے میں کلاسز ہم پرے دل بس دا دے چے من بہت لاٹ شکور تا زبا لاٹ شکور تا دنور بہت لاٹ شی اسٹل تا دا دے یو آو راسو میں ویسٹ کلا پھر کل میں دے